अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना मुहम्मदिन बिअददि कुल्लि शैइन मालूमिन लका। आज ये मेरा बयान पुश्तो में रिलेटेड बुज़ुर्गान दीन और सोशल मीडिया की तबाहकारियाँ, नेक आमाल पे कायम रहने की दुआ और सोशल मीडिया का सही इस्तेमाल। ख़ुगो इज़्ज़तमंदो द सो रज़ुना सोशल मीडिया बांदे गुरु कि शहनशाह खुरासान गौसुल अग़वास जद्द अमजद सैयद अली तिरमिज़ी पीर बाबा नव्वरल्लाह मरकदहू मुतालिक गैर ज़रूरी अल्फाज इस्तेमालोल द औलिया पशान के बेअदबी खैर नूर खल्क हम द मुख्तलिफ़ प्लेटफार्म्स ने, लेकिन मो हम द खपल खानकाही द मेंबर ना अल्हम्दुलिल्लाह पर ज़ोरदार अल्फाज और पर इल्मी द कुरान और सुन्नत ना द दे खल्को रद करे दे तासो आगा ज़मून पर सोशल मीडिया बाने सर हासिल गुफ्तगू कतेश उस हाल ही के दे दिर के यो पोस्ट क्या तवज्जो को दे तरफ तो हम फ़िक्र पकार दे अगमा दो रज़े दागा अलग अगर साइट पर पुख्तों की लिखी और डेर ज़्याद में सर्च को अलग दे या सड़े दे यो खुदा द अपर दीर नेक दरा कारो दरा वगैरह वगैरह द आग खल्को ज़ाती मामलातों के डेर गलत कमेंट करें आ खलक ख्वासिम खुश मिजाज दी और द्वेम नंबर ये पोट द पीर बाबा जुमात ते और ब्यावी जल तब शिरक व बेदत के दो उस दास किस्म खलक दखपल शोहरत द पारा आलिम दीन तने, मुफ्ती तने, शेख तने, प्रोफेसर तने दे ए खुदे पक्का रखता शिदास्ता फील्ड ने तो शिरक व बेदत पोस्टू न वही लिखे और ब्या द अफसोस खबरदारा कि द नेक दरे आगा पुख्ताना चागा मुबारक खेल ली का मोहम्मद खेल ली का सुल्तान खेल ली का द कारो दरी दिल तो जमुक सोना मुरीदान दी नज़र डेर ज़्याद द दी द कुमुना और द कबीलों वाकिफ़ है बल्कि जमा बीबी से बहम दरिया लाके दरी एक दरेदा नुस्से ब खबर अदा से दा कि सबा द दे ख़ानदान तस तकलीफ़ रसी द तस तकलीफ़ रसी अलग द यो ख़ानदान ना यू जिने जा पस लाड़ा नो तो टोल ख़ानदान उस सोशल मीडिया तरावले बरबंडे और दागी इज़्ज़त सरा लोब के और खपल राय पे के जिसे चाला नहीं अरेगा माँ नुदाद सोशल मीडिया गलत इस्तेमाल ले यो वाक़या शुआ ऐ कि मरगो शो जवाक शो तो बागे बाने द कुरान पाक यो आयत हदीस मुतहरीना द फुक़हा किरामुना द मुहद्दिसीन द अक़वालुना द उलमा द मुफ्तियान इज़ाम द अक़वालुना और द तालीमात बुज़ुर्गान दीन ना खल्क़ त अवेयरनेस वर्का बजाय द खल्क़ पर ज़ातियातों के गुतिवाल और दा से बेहुद से तरीके सरा दा खुतागी शर्मे द्वेम बुनेर की चज़मुंगा लाकदा वो दल तो उस खुदे पाक यो कहर वाले मुफ्ती दे या आलिम दे दागा मुतालिक नुदा जमा मिजाज न दे खुसड़े मजबूर शी अलग तद यो फ़िक्र सरा वाबस्ते ममाती सूफिया न मने बुज़ुर्गान दीन न मने और द अहले सुन्नत वल जमात द अकाबिरीन देवबंद इनकार लरे
او د مفتی منیب شاکر غانې وې کله د غنی خان د غزلونو خیره دب خشه دی دا کتاب د عقاید اهل سنت المهند علی المفند دا مولانا خلیل احمد سرمپوری رحمت الله علیه با اضافه عقاید اهل سنت مفتی سید عبدالشکور ترمذی تصدیقات قدیمه و جدیده دی باندې د اکابرینو دیوبند چې کوم پخوانی علما دي یعنی د شیخ الهند محمود حسن صاحب نوالا تر مولانا محمد یحیی سرنپوری 23 علماء کرام هغه چې په دې عقیده باندې هغه خپل مهر ثبت کړي دي 24 پورې مولانا کفایت الله سرنپوری پورې بیا تصدیقات علماء کرام مکہ اور مدینہ بیا تصدیقات علماء کرام قاہرہ دمشق و مالک عربیہ خلاصہ عقائد علماء اکابرین دیوبند اہل سنت والجماعت چې دا عقیده د اهل سنت والجماعت دا اکابرین دیوبند دا غي وضاحت ته بیا پاغه باندې جدید تصدیقات از اکابر علماء دیوبند مولانا محمد قاری طیب صاحب محتمم دارالعلوم دیوبند نا تر اخیری چې کوم مولانا د گجراواله شیخ القرآن والحدیث مولانا محمد سرفراز خان صفدر سے رحم الله خدای ټولو بخي تراغي پوره چې لوی علماء مفتی شفیع ظفر احمد عثمانی یوسف بنوری خیر محمد جلندری مفتی جمیل احمد مفتی محمود شمس الحق افغانی سید حامد میالی محمد مفتی عبدالقادر مفتی محمد شریف کوٹوی کشمیری سید صادق حسین مولانا محمد علی جلندری مولانا محمد ایوب بنوری مولانا فضل غنی مولانا فیض احمد مولانا سرفراز خان صفدر دې لوی علماء د اهل سنت والجماعت بیا د اکابر دیوبند چې کوم عقیده ده دا غي تصدیقات کړي دي مثلا توسل بالنبي واولیاء والصالحین چې وسیله هغه په ژوند کې وي کپس د ژوند نوي انبیاء سره اولیاء سره او صالحینونه جائز او د قران او د سنت پرانا کې دا ذکر کړي دي بیا حیات النبی صلی الله علیه وسلم نوز دې مماتی ته سړیو وي چې ستا کیده سره تا خود علماء دیوبند اکابرین د عقیدې نه انکار وکړو نو پدې کې د 25 امکان کذب پورې د غټولي عقیدې سره حاصل ایکسپلینیشن شوه دی نو زه پدې خبره نه پوهیږم چې دا خلک علم خوري که په معاشره کې فتنه او فساد دا خلک اصلاح نفس کوي که په اصلاح معاشره کوي که په معاشره کې فتنه او فساد نو دا که اهلیان ډېر لوی ډسټریکټ دی بونیر د دې سړي چې دا بې لګام اسپره د مخنیوي او نکونو په دغه علاقه کې ډېر زر ده چې فتنه او فساد به د لاسه شروع شي کفتم کلم مفتی ګور علی شاه سے پسې لګیا وي کلم مولانا محمد قاسم مفتی قاسم پسې لګیا وي کلم مولانا محمد امیر بجلیګر سے پسې لګیا وي کلم مولانا محمد ادریس پسې لګیا وي دا سه ګن شمیر علما دي چې یوم په کلار نه پری نو کسبا د غي پرد کې غي خپل منبر او مدرسه استعمال کا نو دا وسالي دا سید دې په ځمکه باندې چې دا کم سړی سوشل میډیا غلط استعمال کوي دا لګ د سوشل میډیا غلط استعمال کوي او د خلکو عزتونو سره لوبي کوي آیا سبا دته نقصان ورسي د ضرور تو رسي د پلار تو رسي د ترزوي تو رسي بیا به سبا په معاشره کې وي چې دا ظلم وشو نو د دې ظلم په شا باندې چې کوم وجوهات دي او د سوشل میډیا کوم غلط استعمال لې هغه ته بیا دا خلک نه ګوري نو لہذا د سوشل میډیا صحیح استعمال وکړي
چې کم د علماو کار دی علما دی کوي، چې کم د مفتیانو کار دی مفتیان دی کوي، چې کم د مشایخ د خانقاه کار دی خانقاه دی کوي، چې کم د تبلیغیانو کار دی تبلیغ دی کوي، او چې کم په معاشره کې سوشل ورک ته خدمت ته د مختلف فاونډیشن د سیاسي تحریکونو ګوندونو جماعتونو هغه خپل کار کوي، سیاسي پارټي خپل کار کوي. نو د اسلام خدمت دا نه دی، دا فتنه او فساد دی. نو لہذا ز په نیک اعمال باندې موجوده دور کې که تاسو غواړئ چې زموږ ایمان سلامت شي په دې د فتنو نه ډک دور کې او نیک اعمال باندې قائم پاتې شم، نو دا دعا وای هر مانځه پسې. بسم الله الرحمن الرحیم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. دا دعا وای د هر مانځه نه پس یا په مانځه کې دنه دا اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار یو پیره وای چې په نیک اعمال باندې قائم وساتئ او ستاسو د ایمان حفاظت وشي، ستاسو د اعمالو حفاظت وشي، ستاسو د عبادتو حفاظت وشي، او د داسې فتنورونه چې په معاشره کې فتنه او فساد خوري د اغین ستاسو اولاد ستاسو دوستان په امان شي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه ونور یرشی وزینت پرشی قاسم رزقی سیدنا محمد و آله و صحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.